هتره موږ شو راتلی چې یو جوس خو ورته واخلو پلار ته چې سړی راښکاره شي دلته بیا په دې ولس کې ولا خلک خندنۍ کوي دې پله باندې ما برناقه ځوروي خپله دا سپلی په خپو کوم زه به دله د یو جوس په زړه ارماني که نه چې زه پلار ته یو چې خو واخلو یا دې کور ته چې پورې وځم او چې راځم دلته یعنې ما ته پرون دې پلار غږ کړی چې راشه ما کاري کې وې زه نه شم ورته اورېدی ځکه چې وي دوانه خو ورته راواخلم نو په دې حالات کې زه دا دلته لیدلو دپاره نو زما بار ډېر ملګري شته هغوی به غواړي خو یاره لاسرسي ما سره نه ده شوي او که چې د هغوی نه همدغه مننه کوم چې یاره د ډېرو ویلې امساو د یوه ګېډې نو که دا یوه ملګري سره راټوله کړي زما په یو ټیم پاس کېږي مقدس خیر بنسټ لاس نیوی کړی دی المقدس خیر بنسټ لاس نیوی کړی دی چې کوم ظلم چاته د غم تو د وسیلې کړی دی المقدس خیر بنسټ لاس نیوی کړی دی المقدس خیر بنسټ لاس نیوی کړی دی د المقدس خیر بنسټ قدرمن اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو زموږ او ستاسې کور افغانستان کې په زرګونه په لکونه خلک نن سبا د ولږې فقر او د غربت سره مخ دي دا به نه وایم چې په یو کور کې غریبي ده په دوو کورونو کې غریبي ده دغه امتحان چې دی د غربت د فقر هغه دا نن سبا په ټولو افغانانو باندې راغلی الله دې پرې خپل رحم وکړي درنو ملګرو د هغه بېوسه د کورنیو د جملې نه نن یو ځل بیا یوې داسې کورنۍ ته راغلی یم چې د دوی دغه د اوسېدو جونګړه چې مو ولیده د دوی دغه ژوند چې مو ولیده کلونه کلونه پخوانی د خټو یو زوړ کور چې یو کوټۍ د بلې سره جفت ده انګړ په منځ کې نشته ډېر په مشکلاتو کې ژوند کوي ډېر په سختیو کې ژوند کوي په کور کې چې څومره وګړي دي ټول که ماشومان دي او که غټ دي د مخې نه د دوی لباس که وګوري د دوی خوراک څښاک به هم همداسې وي نو دا هم د ژوند کولو حق لري دوستانو او دغه حق یې باید موږ او تاسې ور ادا کړو ځکه چې دغسې کورنۍ مرستو ته ضرورت لري باید مرستې ورسره وکړو که زموږ دغه ویډیوګانې که زموږ دغه ویډیو څومره ملګري وینئ که شخصي ملګري یې که مؤسسې یې که حکومت یې که هر څوک یې د یوې داسې کورنۍ حال درته وړاندې کوم چې په لیدلو او په اورېدلو به یې تاسو ډېر مایوسه شئ راځئ نو د دې کورنۍ د یو وګړي سره د ده په ژوند باندې د ده په حال باندې څو لنډې خبرې کوو سلامونه احترامات درته وړاندې کوم زه ګل اغا لالپوروال نومېږم د ننګرهار ولایت د لالپورې د ولسوالۍ المقدس خیریه بنسټ د ټولو ملګرو نه ډېره ډېره مننه کوم په تېره باندې نصیب جان صاحب ستاسې د ستاسې دې ملګري نه یعنې ستاسې د خیریه بنسټ د دې ټولو نه مننه کوم چې دلته په دې سختو ورځو کې او دې سختو حالاتو کې راغلی زه خپله ګل اغا لالپوروال نومېږم دغلته د دې خپل کلي د ولس یو نانبهي یم او مخکې به مې مطلب دا دی چې 300 روپو لرګی وسېځولې او 200 روپۍ به م پکې وکړلې موږ ته به هم پکې 300 شیشه پاتې وو اوس خو اول چېرته وړه نشته چې بیا یې راشي همداسې راشي چې نصیب جان صاحب تاسې وګورئ هغه ځای کې چې د شلو یې مړه څوک 15 راکړي څوک 10 راکړي که درته ووایم چې دغه کور او دغه حالات بیا مې دغه پلار هم دی مثالا دغه معذوره دی را سره دغه خپې چې وګوري صاحب دا په دې نن سبا داسې حالاتو کې دی دغه واړه د مخکې کومه پلار باندې څه شوي دا پلار خو مې صاحب د اختر ورځې وي که اختر باندې وی دا هم په هغه اختر کې د دې وجې رانغی چې زمونږ په ناصرباغ کې کور هم دغسې غربت کې اختر کې رانغی چې یاره زه دا بچي دي یا جامې دي او یا مطلب دا دی چې دا نشته که نه د دې وجې نه دا هلته هم رانغی چېرته رانغلو هغه خپل کور ته چې رانغی دا مرکز کور هغې وخت کې زمونږ په ناصرباغ کې موږ داسې مکتب کې وو دی و په جهاد په سنګرونو کې پروت و میدان یې وایي کې د اختر ورځ به دی ولګېده او به د هغې نه راځي خو موږ هم راوتي والا چې تر ننه پورې د هوټل کې هم کار کوو یعنې سرغړونه هم نه ده کړې والا لاس ګاډې چلوو یعنې دا نن به یې توپ کوو دغه ته غربت شپې ورځې دي تېرېږي مخکې به د دغسې یو معاش ورکولی شو دې پلار ته هم 15,000 روپۍ په هغې دولت کې چا یو معاش ورکولو د دغه نه خو خلاص و یعنې که 11 روپۍ مرسته به زما چېرته تنخوا کې اوس ورسره کړې به مې که نه به مې کړې هغه پیسې د دوی راوتې نن چې دا دولت اخوا شوی دی نن سبا هغه هم نشته بس هغه پلار هم دی
دغه د کور مې د صاحبه تاسې ولیده بچیان دي څومره دي خپله فامیل زما څومره دي؟ خپله فامیل چې دی تقریبا زما موږ 10 کسه کور یو په دې 10 کې دا 3 موږ 2 مې یعنې ښځې دي یو زه یم او دغه 7 بچي دي 7 بچي زما دي داسې 15 لورګانې او دا 3 واړه هلکان دا دغه پلار مې دي 15 او 3 8 بچي د ده دي نو مخکې به مې یو 10 روپۍ د نانبوی نه بچت کړه ته به مې شی ورکولی شو په یو جوس به مې ورته راوړم زړه به مې ښه و نن والا چې رښتیا ته مې زه د راغلی یم د جلال آباد د کابل نه بله ورځ تللی وم ملګرو سره چې راغلی یم زما دا څومره ورځ ده پلار ما ته داسې اشاره کوي چې راشي ما سره دا زوی مطلب وي والا چې زه دې خاطره مې نشم راتلی چې یو جوس خو ورته واخلم پلار ته چې سړی راښکاره شي چرتا د غم تو د سیلای کړی دی المقدس خیر بنسټ لاس نیوی کړی دی المقدس خیر بنسټ لاس نیوی کړی دی په غریبانو یتیمانو یې زړه سوی خپله دا سپلی پخپو کوم زه بدله د یو جوس په زړه ارماني که نه چې زه پلار ته یو چې خو واخلو یا دې کور ته نو دا د ژوند شپې ورځې دي او تېرېږي هغه ملګري چې وس کېږي هغه ملګري زما دومره ډېر شته خو ملګري زما نه دي خبر زما د نه زما ملګري نه دي خبر زه نن سبا که پر شعر و شاعري شي تاسې ته هم پته لګي د نړۍ په خو یس یو قلمه پورې ما ته هېچا دلته بیا په دې ولس کې ولا خلک خندنۍ کوي دې پله باندې ما برناقه ځوروي چې پورې وځم او چې راځم دلته یعنې ما ته پرون دې پلار غږ کړی چې راشه ما کالي کې وایي زه نشم ورتاوېدی ځکه چې ویدوانه خو ورته راواخلم نو په دې حالات کې زه دا دلته لیدلو دپاره نو زما بار ډېر ملګري شته هغوی به غواړي خو یاره لاسرسي ما سره نه شوي او که زه د هغوی نه همدغه مننه کوم چې یاره د ډېرو ویلې امسا او د یوه ګېډې نو که دا یوه ملګري سره راټوله کړي زما په یو ټیم پاس کېږي او دغه ژوند دی والا چې نن مړه لرګو ته ګور ما ته چې راتلم ګوره زما یو زوی ته مې مېرمن کوي چېرته یو 200 پیدا کړه چې لرګی پرې وړو ماښام کار بچیان یې در سره په همدغه کار کې مصروف دي بچیان مې را سره په همدې کار کې مصروف مکتب یا مدرسه نه وایي مکتب مدرسه په څه وایي دغه وخت کې ول بله دا ده چې زما خپله زنانه چې ده مشره ما یعنې کړې وه دا ښه اعصاب نه خرابه ولا که درته یم دا د سریخ تانې ټول ووته دا پاس یعنې لیونتوب هم داسې یو تکلیف دی چې دغې سره ده که درته یم چې هغه ما اوسه پورې داسې ډاکټر له نه ده بوتلي چې یعنې زه د دې دغه اعصابو ته ویو کومه شفیق ډاکټر به ورته پخوا پېښور کې خلکو ویلي زما وس نه دی شوی نو دغه شان د شپې ورځې دي د ژوندۍ کې اوس فلحال چې نبیتوب کوې که نه یو تونه په څو باندې اخلي او د هغې نه څو ډوډۍ پخېږي او بیا څومره په هغې کې تا ته پاتې کېږي نه پاتې کېږي مخکې دې وویل خو دغه موضوع مې چې وه دغه چې روښانه کړم ملګرو ته مخکې به یو 200 ډوډۍ راتللي خو موږ به په 2200 روپۍ تونه واخیستله 50 کیلو وړونه به چې موږ 200 ډوډۍ راوستلي او په 2000 به مو واخیستله نو یو 200 300 به م خاص وسېځل نو هغې به موږ ته 3000 روپۍ نغدې کړلې که نه اوس که ته 400 ډوډۍ هم جوړې کړو صاحبه خو ته چولو والا ته 15 روپۍ ورکول خو څوک شته نه چې ویښ بیا چې واخلي د کورونو والا ته یعنې چې پوه شي دا د کور والا دی 7 دانې ورته ورکوو په سل باندې یعنې بازار کې 15 یو موږ یو ځای دا د کور دغه دی یعنې هغوی ته زه 7 ډوډۍ په سل ورکړم خو چې سوچ کومه نه یې برابري هسې کټ او لنګې ته راښکلي وي که کټ سر ته شي همغه منځ ته جوړېږي او که لنګې ته شي نو بس ټیم دی او شپې دې پاس کېږي ولغه ورور که یو پوښتنه بله وکړم بچي که نه په پلار باندې یو ستر حق لري چې هغه د تعلیم حق دی تا ویل چې تعلیم به په څه وکړي که نه سبق به په څه وایي په دې اړه دې کله سوچ کړی چې دغه به حق به در باندې پاتې یاره دا مې سوچ کړی دی خو لکه مشکل مې که درته وویلې چې داسې ده چې زما دا مشره ښځه چې وه ما تا ته مخکې دا خبره وکړه چې د مازغونه ګې سوره ده یعنې زه به که چېرته داسې لاړم د تورخم کار ته په هغې وخت کې ما دلته دا ننبۍ نه واته به مې کار کولو یعنې په 100 روپۍ به موږ نانپزي کوله زه به چې هلته کار ته لاړم ما به دلته یعنې تذکرې مې ورته جوړې کړې په مکتبونو کې مې واچول خو ماشومان دي چې رابغلمه بس بکسه به یو ځای کې به مور به ویلې نه ځي نو مقصد هغه چې زه څومره سوچ کوم د هغې د اعصابو د تکلیف نه چې دوی به مکتب له کوم وخت د تلو دغه راواغېست کله یې بکسه باندې ویشتل کړي ورسره
نو بس ورته په کار شوي کتابونه هم ترې اخیستي تېش کولي بعضې څیزې نو مثال درته وایي چې دغه شانتې یو ژوند نو زه که فکر کوم دا مکتب هم د هغوی د وجې نه پاتې دي یعنې دلته چې زه بهر لاړم مزدورۍ له نو دلته کور کې ورسره مور پاتې ده نو هغه کتابونه نن ورکړی سبا نه ورکړي که زه په کور کې شم هم نه کېږي نصیب جان صاحب دا کور خو مشترکي د ښځو د خاوند سره نو درنو دوستانو خبرې ډېرې او لنډ به درته دا ووایم چې د ډېرو غریبو کورنیو د جملې نه دا هم هغه کور دی چې پکې د غربت ستر او سیلي روزانه خیجي او راخیجي ستر غربت په دې کور کې دی او راځئ لاس ورکړو دغسې ورونو ته دغسې کورنیو ته دا ورور په کور کې دوه مریضان لري چې یوه یې مشره ښځه ده او بل یې دغه والد صاحب دی په زړه یې دا ارمان وي چې دې ته هر ماښام په لاس کې یو ګنډه راوړم چې دعاګانې راته وکړي ځکه چې پلار خو د سر شمله وي او د کور ستن وي خو ولې د غربت له وجې دی نشي کولی چې دغه پلار ته د ماښام لپاره یو څه راوړي د دې په خاطر کله کله دی په دې سوچونو کې ډوب شي د ده په خبرو کې تاسو واورېدل کله کله دی بیخي بېخوده شي وژاړي ځان سره د هر سړی سوچ وکړي د ورور چې خبرې وکړي د دې نه تاسو یو تصویر جوړ کړئ ځان ته یې مخامخ ودروئ په خپل کور کې دغسې یو څه فکر وکړئ نو د بهر هېوادونو ملګري چې یاست د ګل اغا ملګري یې زموږ دغه ویډیوګانې څوک ګورئ د دې ورور سره که تاسې اړیکه نسئ هم د ده د ټلیفون شمېره په سکرین تاسې ته ښکاري همدارنګه زموږ د وټساپ شمېرې هم شته که نور مو هیڅ له وسه نه کېږي دغه ویډیو پسې فقط د شیر بټن ووهئ چې ستاسو د لارې شتمن خلک وګوري شاید هغوی مرسته وکړي نو قدرمنو دوستانو مخکې مې درته وویل چې په یو داسې کور کې اوسېږي چې باور وکړئ چې د اوسېدلو نه دی همدارنګه ژوند ډېر بې خونده دی نو راځئ د دغسې کورنیو په مخ باندې موسکا راولو د دغه ورور د اوږو نه دغه ستر بوج لرې کړو یا یې ورسره په اوږو واخلو نو هیڅکله په صدقه باندې ستاسو شتمنیو ته زیان نه رسي راځئ د دغسې ورونو سره مرسته وکړو لاس ورکړو چرته د غم تو دوسیله کړی دی المقدس خیر بنسټ لاس نیوی کړی دی المقدس خیر بنسټ لاس نیوی کړی دی په غریبانو یتیمانو زړه سوی کړی دی المقدس خیر بنسټ لاس نیوی کړی دی المقدس خیر بنسټ لاس نیوی کړی دی